بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. دا بيري غرس ده دا يو تاريخي كويه ده دي كويه باركي نبي عليه الصلاة والسلام دا ويلو جي دا دي بو بوباني ومالا وصل جي دنو عبراكيو دا اغو كويه ده او دي ترى جنت كاكو هم لكي جنت كويه دا بخواني كويه ده ندی وبا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ډیر خوخه کړوې او دا پیپونه تراغلی تاسو یې نه یو دا ال ته یو در ټوټه یو دا وبو تنظیم چې دینو غکړې ده دا دی مبارک دا تاریخ هم لیکل شوی ده اوسې فته شي حدیث به لیکل شوی ده جنت کو یہ تو ملے شہر ہے اپ یہ دے بیری غرض سے دے لے کی میں دی اوپر چے نو لے رہی اور والے کے اوپر دی فدی سے کہ جن دا بدل تراوزی دا زوال کرام چے نو راغل دی ملے والا اور زیارتوں والا چے نو راغل دی بدن تعداد Gracias.